انسان دوه ډوله رابطه لري، یو د بنده او د الله ترمنځ رابطه، بله د بنده او د بنده ترمنځ رابطه ده. یو ته معاملات وایي، بل ته عبادات وایي، یو ته حق الله وایي، بل ته حق العبد وایي. افغانان په دې حق الله عباداتو کې د دنیا تر ټولو تکړه خلک دي، خو په دې حق العبد یا معاملاتو کې د دنیا تر ټولو ګنده خلک دي. او الله پاک په دې معاملاتو باندې ډېر تاکید کوي. هغه وایي چې که چېرې زما عبادت ترک هم کوي ممکن زه درته وبخم، ځکه الله پاک ډېر زیات مهربانه دی. خو په معاملاتو کې یا حق العبد تر هغو نه درته بخي تر څو چې هماغه سړی درته بخښنه ونه کړي. زموږ خلک فکر کوي چې حج وکړو، روژه ونیسو، مونځ کوه، نور د چاره مرغودي کولی هېڅ پروا نه کوي. او دا ډېر غلط نظر ده. ګوره مونږ لکه عذاب غوندې یو بل تغلي او د یو بل په ځان باندې اخته یو. ډاکټر په خپل طبابت کې غلط او د غلط طبابت او له امله خلک وژني. انجینر په موادو کې د خراب کیفیت د کارولو له امله د خلکو قاتل ده او غل ده. او ډریور نشهیي توکي وڅښي، خپل سوارلي ډاز چېرته حادثه وکړي، خلک د خلکو قاتل شي. ریړۍ والا نه که چېرې سودا وکړي او ترې نه کړي او بیه کې کنځا درته کوي، ډریور هغه دوکاندار سودا دوچنده در باندې خرڅي کوي او چاته قرض ورکړي په ښه زړه یې نه درکوي. مونږ په معاملاتو کې د دنیا تر ټولو ګنده خلک یو.